د اغزن سیم غځولو جنجال نیمروز کې د طالبانو او پاکستان ترمنځ پر کرښه ځواکونه ځای پر ځای شوي. د افغانستان د نیمروز ولایت په چار برجک ولسوالۍ کې د افغانستان د طالب ځواکونو او پاکستاني پوځیانو ترمنځ لانجه د دواړو خواو له هڅو سره لا هم حل شوې نه ده. راپورونه وایي چې افغان طالبانو سیمې ته کومکي ځواکونه استولي او پاکستان چې له وړاندې څخه لانجمنې ساحې ته ځواکونه لیږلي وو په اختر کې یې د خپلو ځواکونو رخصتي ځنډولې ده. په سیمه کې د طالبانو د حکومت دوو امنیتي چارواکو ازادي راډیو ته وویل چې پر کرښه وضعیت ترینګلی دی. دواړو خواو ځواکونه ځای پر ځای کړي او د دوو هیوادونو د کمیټو د خبرو نتیجې ته انتظار دی. دغو چارواکو چې له رسنیو سره د خبرو کولو اجازه نه لرله نه غوښتل چې نومونه یې څرګند شي. دوی وویل چې د روژې په 8مه یې په سپین بولدک کې له پاکستاني لوري سره خبرې وکړې خو نتیجه یې ترلاسه نه کړه. وروسته پریکړه وشوه چې د افغانستان او پاکستان کمیټې په خپل منځ کې خبرې وکړي. د سیمې اوسیدونکي افغانان وایي چې پاکستان هڅه کوي چې د افغانستان په خاوره کې افغان سیم نصب او پوستې جوړې کړي خو افغانان یې مخه نیسي. پاکستان بیا وایي چې افغان سیم د ګوګل مپ یا د ګوګل د نقشې پر اساس تیروي. د سیمې یو اوسیدونکی امیر محمد ازادي راډیو ته وویل 4 ورځې وړاندې پاکستان بریدونه وکړل. نن معلومات نه لرم 4 ورځې وړاندې حملې کړې وې خو ناکامه شول. پر ډیورنډ کرښه چې 2400 کیلومتره اوږدوالی لري افغانستان او پاکستان اختلاف لري او په وروستیو کې د دواړو خواو ترمنځ څو نښتې هم شوي دي. دا کرښه چې په 1893 میلادي کال کې برتانیایي افسر مورتمر ډیورنډ کښلې وه د اوسني پاکستان د خیبر پښتونخوا او بلوچستان ایالتونو او د افغانستان د 10 ولایتونو ترمنځ تیره شوې ده. قدرمنو لیدونکو تاسو د دې په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.